السلام علیکم ګران دوستانو، امید کوم ټول روغ جوړ. ګران دوستانو، په نن ویډیو کې مې تاسو ته یو ډېر ښه پیغام راوړی دی، نو تاسو پلیز مهرباني وکړئ د ویډیو تر اخره وګورئ چې تاسو ته مکمله پته ولګي. ګورئ، تاسو مانه بار بار هغه پوښتنې کوئ چې کومې پوښتنې تاسو مانه کوئ، ام په هغه باندې ما ټول خبرې په هغه ویډیو کې کړي وه، طریقه مې ټوله درته ښودلې وي. نو تاسو بیا هم مانه هغه پوښتنې کوئ چې کومې ما په ویډیو کې کړې وي، نو پلیز مهرباني وکړئ ویډیو تر اخره ګورئ چې تاسو ته مکمله پته لګیږي چې ما کومې کومې خبرې تاسو ته کړې دي. نو که بیا هم تاسو په کومه خبر نه پوهېدئ، بیا تاسو مانه بې شکه تاسو مانه کومنټ کې پوښتنه کولی شئ، او زه به همیشه تاسو ته ما جوابونه درکړي هم دي، بیا به هم درکوم. نو زه خپل مین ټاپک ته خبره مې دا کوله چې درې ملکونه دي چې په دې کې آسټرېلیا ده، کاناډا ده، او انګلینډ ده. دا درې کنټریز غواړي چې په دنیا کې څومره ټیلنټډ خلک وي، تعلیم یافته خلک وي، ایجوکیټډ خلک وي، نو دوی غواړي چې دغه ته اپورچونیټیز ورکړي، جابز ورکړي، او یا که څوک په لاسي کارو باندې پوهېږي، یا څوک نجار وي، یا څوک څه قسم هنر دوی زده وي، که دوی تعلیم یافته وي، تعلیم یې کړی وي خو ویل اینډ ګوډ، که نه وي کړی بیا هم دوی ته چانس شته، اپورچونیټیز شته، نو دې نه فایده واخلئ. نو پرون د شارپ دفتر والا چې کوم دي، یو ان ایچ سی آر والا، دلته راغلی یو میټینګ یې و، نو په هغه میټینګ کې موږ هم شرکت وکړو. نو دوی چې کومې خبرې وکړې، نو دوی دا خبره کوله چې درې میاشتې مخکې دوی یو میټینګ جوړ کړی وو چې هغه کې دوی دا خبره کړې وه، موږ ته یو لیستونه هم راکړي وو، په هغه لیست کې دوی مکمله طریقه لیکلې وه او ویبسایټونه وو چې دې ویبسایټ ته تاسو باید اپلای وکړئ، ځکه چې دوی طرفه د درې ملکونو طرفه موږ ته پیغام راکړل شوی دی چې تاسو کې څومره ټیلنټډ خلک لرئ په دنیا کې، نو تاسو کولی شئ چې دغه ویبسایټو ته تاسو اپلای وکړئ. نو درې میاشتې مخکې چې کوم دوی میټینګ کړی وو، نو په هغه کې دوی موږ ته پاشې راکړې، او پرون میټینګ یې چې وکړو، نو پرون یې بیا موږ ته دا خبره کړې وه چې کومې کومې خلکو پکې اپلای کړي دي. نو زیاته خلکو پکې کړي نه وه زما په خیال، ځکه چې خلک ته چې دا خبره وکړي نو دوی بالکل منی نه او په ګپې ګڼي، او دوی بیا موږ ته وویل چې بالکل دا خبره رښتیا ده، تاسو کولی شئ چې دې ته اپلای وکړئ، او بالکل فری آف کاسټ تاسو ته به اپورچونیټیز برابرېږي، تاسو ته به چانس درکول کیږي، تاسو ته به یغه ملک پرمننت ریزیډنسی هم د دوه کلونو بعد ملوېږي. نو تاسو په دې کې کوشش وکړئ چې اپلای وکړئ. نو دوی نه ما یوه پوښتنه وکړه چې ورته ومې ویل چې آیا کم خلک چې په افغانستان کې اوسېږي، یا کم خلک چې په ایران او پاکستان کې اوسېږي، ځنه خلک دي چې آزار ریفیوجیز هلته ژوند کوي، نو دوی څنګه کولی شي، دوی ته دغه چانس شته یا نه شته؟ نو دوی وایي چې بالکل ټولو ته چانس شته، ځکه چې نن سبا په کابل کې هم د شارپ دفتر شته، نو تاسو کولی شئ چې مکمل خلک په دې کې اپلای وکړئ. نو څو وخت مخکې ما په دې باندې یوه ویډیو جوړه کړې وه چې په هغه کې مې ټول معلومات ورکړي وو چې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل جاب تاسو دې جاب ته اپلای وکړئ په څه طریقه، ټول ته اے ټو زیډ مکمل معلومات ما پکې ورکړي وو. نو هغه ویډیو چې ده هغه تاسو ته یو ډسکرپشن کې به تاسو ته لینک هم واچوم، او په دغه ویډیو په اینڈ سکرین کې به هم تاسو ته هغه ویډیو واچوم. نو پلیز مهرباني وکړئ په دې کې اپلای وکړئ، دا ډېر ښه چانس دی. نو تاسو کولی شئ چې په اسانۍ سره ویزه ترلاسه کړئ، یو ملک جاب ترلاسه کړئ، ډېرې ښې پکې سیلری دي هلته. نو ټول معلومات نه به خبر شي هلته چې کله یو ویډیو ته ویزیټ وکړئ، نو په ویډیو کې ما ټول معلومات ورکړي دي. نو تاسو کولی شئ چې خپل فارم فیل کړئ او اپلای وکړئ او جاب ترلاسه کړئ. نو امید کوم چې زما ویډیو مو خوښه شوې، پلیز مهرباني وکړئ دوستانو سره شیر کړئ، ویډیو لایک کړئ، او چینل سبسکرایب کړئ، او بیل آیکن آن کړئ، ټول نه مخکې زما ویډیو تاسو ته رسیږي.